ها ساده ګل بل رو راغلی ولاړ دی.
كل اختاري البان كل شيخي يعني يتبقى تمام قدموں میں ہے زمین سفر فاصلوں میں ہم دور ہے ضرور مگر راستوں میں ہے آلو آلے خطرناک دیتا را آلے آنو راغلیو دے یار میں وی ٹائیگر 3 گورم کو ٹائیگر 3 پر بار آ باندې ہاں ہاں آنند دس تاریخ تے ہاں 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 نمائزا ایسے کہ پولیم خرسے تو دیپ کی پولیا خرسے پولیم بار دیکھ نہ جائی نہ تو خرسے داسو آو سارا ګل راته وی بي داسه دلته وی کومه ها واده نو ما الکا داسه کار وکړه له کډه خسين سره علي چې دا ګران ده کنه د دې ډېر ګټ قیمت ته آو وی دې قیمت سي خو یا پولې به ورکمو په پولو ده کوي دته و دغه سپوی ته وګوره زمونږ په غزه کې چې سنم کم سنم مګ سر په چر سو دغه پراته سیګریټ پراته اس خاص ملي عمل ته لالي دین نه رسانه با یاران دن نه وګوره ګوره خاص له چو یاري کې بلا د پخپل یاري کې پړ بزل سنه ماته زم او هی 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 Wow, and now we have watched this film Marvelous, and the next movie is Tiger 3. We enjoy movies. Yeah, look like Salman Khan, dashing hero, and in this cinema. Yeah. We enjoy. Check the movie, then do your job. Burn is the name, the bullet to the chain. Turn off what I watch. Prezi play J. Ride with the law. Hum do a law. Check it with me. And do the job. Bird is the name. And bullet to the chain. Ma, ma, ma.
big in the chambers, and peace of my security.